میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، بولو نا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر۔ دا ربیع اول مناسبت سره د سالکان اهل سنت والجماعت د سوری دلان دی په مسجد عبدالقدیر حفیظ آباد چمکنی شریف کی دا محفل میلاد انعقاد شوی وو۔ دا محفل میلاد دا پروګرامونه به د ربیع اول ټوله میاشت د سوکنو کلي کې کوڅه په کوڅه مناویږي۔ د دې پروګرام مشر مېلمه مفتی اشتیاق باچا صاحب وو۔ د دې پروګرام مشري د تنظیم اهل سنت والجماعت مشر ناصر اقبال نوری کوله۔ په دې پرنور محفل کې نعت خوانانو حضور پاک صلی الله علیه و وسلم ته د عقیدت ګلونه وړاندې کړل۔ اللہ اللہ جشنی عید میلاد میں دا جان ینو یا رسول اللہ آواز دا ہر چاپا زبان دے، اللہ اللہ جشنی عید میلاد میں دا جان ہو، اللہ اللہ جشنی عید میلاد میں دا جان۔ مشر ملما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرت بیان کړو او وی چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په مخلوقاتو کې ټولنا افضل هستی ده۔ امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ د محبت اسباب په خپل کتاب کې بیان کړي چې د یو انسان محبت د بل سره پس سبب پیدا کیږي، هغه په خپل کتاب کې متعدد اسباب د محبت ذکر کړي، من جمله دا اسبابونه یو سبب هغه حجت الاسلام امام غزالی سے فرمائی دا هغه اسبابونه یو سبب د محبت چې دی هغه حسن او جمال دی۔ کله کله په دې معاشره کې د یو انسان د بل سره محبت پیدا کیږي، داغي اس وجه بل نه سوا داغه د خیس نه، داغه د حسن نه، داغه د جمال نه د متاثرې هغه سره محبت پیدا شي۔ په دې کائناتو کې الله تعالی ډیر خوبان پیدا کړي، ډیر د خیس خاوندان الله پیدا کړي۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی ان اللہ تعالی ما بعث نبیا الا حسن الصوت وحسن الوجہ۔ حضرت انس سے فرمائی اللہ تعالی چې دا انبیاء سلسلہ شروع کړي، سمر انبیاء کرام اللہ دنیا تا د خلق د ہدایت د پاره را لګلی، ہر پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی دا آواز خیستم ورکڑے، او ہر پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی دا صورت خیست و حسن ہم ورکڑے، ہر پیغمبر علیہ السلام اللہ تعالی خیست پیدا کرے ہو۔ اور بیا فرمائی وَكَانَ نَبِيُّكُمْ أَحْسَنُهُمْ وَجْهًا وَأَحْسَنُهُمْ صَوْتًا۔ زمونگ استاذ پیغمبر علیہ السلام اللہ پر تمام انبیاء کی دا تمام دا حسن پر لحاظ باندے ہم او دا آواز پر لحاظ باندے ہم، اللہ زمونگ پیغمبر علیہ السلام دا تمام انبیاء نزیاد خستہ او دا تمام انبیاء کرام نزیاد دا خستہ آواز خاون پیدا کرے ہوئے یاد ساتھ ہے۔
دا امنا کرمی دا سنگ پروگرام دا ربیع اول پورا میاش د سوکنو په کوڅه کوڅه کې منابع دي. چمکنی ټي وي چمکنی